إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، محترم عزت مندو مسلمانان ورونو، زمنگا موضوع شروع و ببيان دا بيع دا محرمات، یعنی دا خستلو او خرسولو شینو احکام او د کوم اشیاو بیا حرام ده. محترمو، تیرو بیانونو کې مونږ د دې خبرې تذکره کړې و، حرمت د بیع دا د دریو وجونو کېدلی شي. درې هغه اسباب و چې د هغې د وجې نه د هغه شي بیع کول حرامه و په شریعت کې. یو د هغه نه نجاست و. کله چې یو شی نجس وي د هغه خرڅول حرام. دویم هغه و چې یو شی بذاته نجس نه وي خو د فساد د وجې نه غالبا په دې کې فساد وي په خرڅولو کې، لکه بیع محرمات شل اقسام مونږ بیان کړه، د دې وجې نه دغه بیع حرام و. او دریم بیع د یو شی حرام جوړېدل د وجې د کرامت دغه شي نه. یو شی ته الله رب العزت کرامت او عزت ورکړی وي، که دغه شی خرڅوې نو د هغه اهانت او تذلیل راځي، لکه ارض المکه د مکې ځمکه، یا بیع الانسان الحر د آزاد سړي خرڅول. محترمو، د همدې موضوع د تفصیل په بنیاد باندې نور مخکې وضاحت کول غواړو. د ځینو هغه شیانو چې هغه نجس دي او حرام دي په شریعت کې، د هغو بعضو شیانو وضاحت. یو د هغه شیانو نه چې هغه نجس او حرام دي، هغه د میتته، بیع المیتته. نو نن به اول الله رب العزت په قدرت سره او اعانت سره د میتته لغوي او اصطلاحي معنی او دارنګه د میتته متعلق احکام او د ائمه کرامو او د علماو په دې کې اقوال او رای او د هغوی دلایل دا به بیانیږي. میتته په لغت کې ویلی شي هغه حیوان چې هغه مړ شي هغه ته تزکیه یعنی حلاله که ورته نه شوې. یا مختار السحان نومې کتاب کې د میتته لغوي معنا کړې، وایي ما لا لم تلحقه زکات. میتته هغه ته وایي چې هغه ته حلاله که او زکات او فاکواله نه ملحق شوی. الموت دا ضد الحیات دی. حیات چې حیوان کې سازی رازی ژوندی وي، او موت چې هغه څه شي سات یې ختم شي مړ شي، دې ته میتته وایي. خو دا موت د حیوان په دو طریقو سره وي. یو هغه وي چې هغه انسان یې په خپل لاس باندې مړ کی، یعنی ذبح یې کی. دویم هغه وي چې ما تحنفه په خپله مړ شي. یو انسان د حیوان نه خبر نه دی، او حیوان دی سهار چې ورشي هغه حیوان ګډ یا چلی په خپله مړې ساتي ختی وي، دې ته میتته ویلی شي. نو ځکه علمای کرام د میتته لغوي معنا دا کوي، هي کل ما سکن فقد مات. هر هغه شی چې آرام ونیسي هغه مړ دی، ځکه حیوان چې وي چې کله ژوندی وي حیات پکې وي نو هغه حرکت کوي، هغه کې سکون نه وي، نو هغه څه شی شي بیا هغه
مړ شي دې ته ویلې شي میتته. خو عام طور د میتتې اطلاق کیږي په هر هغه شی چې د هغه تزکیه شرعي ونه شي، یعنی په شرعي طریقه سره د هغه ذبح ونه شي، یا په خپل مرګ باندې مړ شي، یا دا ذبح یې په غیر شرعي طریقه سره وشي، نو دې ته ویلې شي میتته. نو ځکه علما د دې حاصل معنا دا کوي چې میتته مردار څه ته وایي؟ ما مات بنفسه بسبب علة او مرض او نحو ذلك، هغه چې مړ شي په خپله، حیوان چې په خپله مړ شي د علت د وجې نه، د یو مرض د وجې نه، علت لکه مثلا د تندې د وجې نه، د سوځېدلو د وجې نه، د غرقېدلو د وجې نه، یا داسې نور احوال په یو حیوان باندې راشي او د هغه نه سا وځي، دې ته میتته ویلی شي لغت کې. په اصطلاح یا فعر د شرحه کې میتته څه ته ویلی شي؟ مرداره چې موږ ورته وایو پښتو کې المیتته. شریعت کې د میتتې اطلاق یا د مردار اطلاق په څه شي باندې کیږي؟ د فقهای کرامو او د علماو د امامانو په دې باره کې اقوال یا تعبیرات مختلف دي. اگر که مقصود د دې ټولو نه هغه معنا واحد ترجه کیږي، یو معنا ترجه کیږي چې هغه ساده حیوان وخیجی بدون تزکیه، د ټولو علماو او د ټولو فقهاو د تعریفاتو نه رجعه و دې وی خبرې ته کیږي چې میتته چاته وایي چې د یو حیوان حیات جدا شي، سلف شي، ختم شي بغیر د تزکیه او بغیر د ذبح نه. تزکیه شرعي نه وي، نو یا په خپل حال باندې مړ شي، داسې مړ شي، یا ذبح او تزکیه وشي خو لیکن دا غیر مشروع طریقې سره وشي. غیر مشروع طریقه بیا تعلق د فاعل او د مفعول دواړو سره لري. کله کله حیوان په غیر مشروع طریقه مړ شي، کله هغه څوک چې ذبح کوي هغه په غیر مشروع طریقه سره کوي، په وخت د ذبح کې د الله نوم په یاد نه کوي، یا د الله نوم په یاد کوي خو نظر د غیر الله وي، د بل چا په نامه باندې ذبح کوي، د چا د قربت د پاره، دې ته څه ویلی شي؟ دې ته میتته ویلی شي. فقهای کرام یا علمای کرام تعبیر چې د معنا د میتتې کوي په دوه طریقو سره. بعضې علما هغه دي چې هغو تصریح په لفظ د میتتې کړی وي، لکه شوافی او حنابله، او بعضې هغه دي چې هغو تصریح نه یې کړی، نفس حیات غیر مشروطه تزکیه وایي، لکه میتته وایي، لکه حنفیه احناب شو، دارنګه بعضې مالکیان شو. کله چې یو حیوان په داسې حیات سره ذبح شي او تزکیه او ذبح وشي چې هغه شرعي طریقه وي، او شروط د شرع د مزکی او د مزکا دواړو پکې دغه وي، ملحوظ وي، ذبح کوونکی هم اهل د ذبح وي، طریقه هم طریقه د ذبح شرعي وي، دې ته ویلی شي څه؟ او اعلی اعلی هم څه وي؟ د تزکیه وي، د صفاوالي وي، د حلالي وي، چاړه وي یا تیز شی وي، نو دا بیا فاقه ده. او که داغه مزکی مثلا مشرکو، یا هغه طریقه د ذبح غلطه وه، یا اله د ذبحه چې وه د اله د مرګ هغه تیزه نه وه، بلکې مثلا دروندوالی و چې وټکول شي، حیوان دی په دروندوالي سره مړ شي، په کاڼې باندې وویشتل شي، په لرګي باندې وټکول شي، دا ټولو کې حکم بیا څه دی؟ د میتتې او د مردارې دی. احناف وایي میتته چا ته وایي؟ دوی وایي چې میتته هغه ته ویلی شي چې هغه ته مرګ ورسیږي، او دوی په دې لفظ سره قصر هر حیوان دی چې د هغه تزکیه کېدلی شي، ادامات بدون زکات چې هغه مړ شي بغیر د ذبح نه، او یا زکات وي خو په حیات غیر مشروع باندې وي. بدای او ثنای والا دغه تعریب د میتتې د احنافو نقل کړی دی. وایي میتته چا ته وایي؟ وایي میتته دې ته ویلی شي چې زائل شي حیات د یو حیوان، خو په صنع په کسب یا په کار د بندگانو د یو کس نه نه وي، حیات زائل شي خو د بنده پکې دخل نه وي، د انسان پکې دخل نه وي، خپله زائل شي،
یا که د بنده دخل وی خو به سنیا غیر مشروعن په غیر مشروع طریقه سره وی دیته ویل شي میتتا. نو د دې تعریف نه معلومیږي چې د احناف په نسبت باندې میتتا دیته ویل شي چې ما فارقه الحیات بدون صنع احد. میتتا هغه ته ویل شي چې حیات ترینه جدا شي بغیر د کسب او د سنی د یو کس، یا جدا شی په سنع د یو کس خو غیر علی انها علی غیر حیات مشروعه، دا په طریقې مشروع سره نه وي. نو چې کله یو حیات د یو حیوان نه زائل شي بغیر د طریقې نه، مراد د حیوان نه هغه دی چې هغه معقول له حوال وي، یعنی هغه حیوان چې دغه غوښه خوړل کیږي خو چې دغه حیات زائل شي بغیر د سنع د یو کس، یا سنع د یو کس پکې وي خو طریقه غیر مشروع وي، دې ته میتتا ویل شي. البته هغه حیوانات چې هغه د اول سر نه غیر معقول الله وي، هغه که ذبح شو که غیر ذبح شي، هغه څه دي؟ مردار دي. دا د احنافو او د حنفیو د مذهب هغه مفهوم د میتتی همدغه دی. حاصل همدغه شو چې میتتا هغه ته ویلی شي چې د هغې حیات زائل شي بغیر د سنع د یو کس، یا د هغې حیات زائل شي په سنع د یو کس سره وي خو حیات یې غیر مشروع وي. الله نوم په یاد نشي، هغه طریقه د ذبح نه وي یا الله د ذبح نه وي. او مالکیان چې دي، اگر که د هغو په کتابونو کې ډیر تصریح په تعریف د میتتې نشته دی، خو بعضو کتابونو کې د هغو قول نقل شوی دی چې میتتا دې ته وایي، وایي هر هغه حیوان چې هغه ذبح شي په هره نوعه د ذبحه چې وي، په هره نوعه د زکات او پاکوالي چې وي، که هغه ذبحه وي یا نهر وي، لکه د اوښانو په دې مرۍ کې چاړه ورکړی شي، یا زخمی کیدلی چې وینه تی توی شي، دا پاک دی او د دې خوړل څه دي؟ حلال دي. نو د دغه تعریف نه معلومیږي چې میتتا چا ته وایي. میتتا هغه ته وایي چې غیر مزکا وي، ذبحه نه شي، تزکیه ونه شي. اگر که معقول الله وي خو چې تزکیه ونه شي، مرداره ده. یا ما مات حتف انفه، یا هغه ده چې هغه په خپل مرګ باندې مړ شي، هغه ته میتتا ویلی شي. او د شوافیو نه د میتتې تعریف دا نقل دی، هغه لنډو الفاظ سره فرمایي. میتتا چا ته وایي؟ میتتا هغه ته ویلی شي چې زائل شي دغه حیات بغیر د طریقې شرعي، بغیر د زکات شرعي، بغیر د ذبح شرعي. اگر که په حیات د مذبوح سره وي خو لیکن طریقه شرعي چې پکې نه وي، دا میتتا ده وایي. یا طریقه شرعي سره وي خو هغه ذابح ذبح کوونکي فرق وي، بیا هم دا میتتا ده، لکه ذبیحه د مجوسي. یا ذبح شي په عظم پاړوکي سره، خو که چېرته مسلمانې ذبح کي حیات شرعي باندې ذبح کي زکات وکي، نو بیا دا سره دا بیا میتتا نه ده، بلکې دا بیا پاکه ده. لکه مثلا د دې مثال داسې هم بیانوي، لکه زکات د جنین په بطن د ام کې حیوان وي، په خېټه کې بچی وي، چې کله مور ذبح شوه، زکات ام زکات الجنین دی، هغه په خېټه کې چې بچی وي، که هغه همداسې مړ چې مور ذبح شوه او دا خېټه یې وشړله، هغه پکې مړ پروت، هغه هم ذبحه ده، پاک ده. او که نه ژوندی و، بیا به هغه دوباره ذبح کړي. یا د دې مثال داسې هم جوړېدلی شي، لکه یو ښکار دی، په وخت د گزار کولو کې یا په وخت د هغه ښکاري سپي ورخوشې کولو کې، ته بسم الله الله اکبر ووایې او ته چې ورشې، نو هغه مړ وي، ښکاري نیولی وي، ښکار نیولی وي، هغه مړ وي، نو هغه هم سره زکات دی، هغه هم حیات شریکي حسابېږي. دارنګه یو وښ دی، غویی دی، میخه ده، درنه وتښتي، متمرد شي، سرکشه شي، منډه وکړي او ته چې ځان رسی ورسره نشې کولای چې په چاړه چوړکۍ چاقو سره یې ذبحه کړې، نو د لرې نه د غشي د ګزار پرې وکړې، د لرې نه ټوپک ګزار پرې وکړې، وینه تی لاړه شي او مړ شي، نو هغه هم څه ده؟ زکات شرعي دی، دا میتتا نه ده. په مغني المحتاج کتاب کې د شوافیو د تعریف حاصل دا بیان کړی دی چې میتتا دې ته ویلی شي، وایي میتتا هغه ته وایي چې د هغه حیات زائل شي خو لا بزکات شرعیه کذبیحه المجوسی والمحرم، چې په زکات شرعي سره نه وي، لکه د مجوسی ذبحه یا د محرم ښکار ذبح کړي.
او دارنګا غیر معقول حیوان زبا شدم نه پاکيږي د شنور اقسام او سالي صاحب کا دته ویلې شي میتتا پنيز د شوافیو حنابلہ او د امام احمد رحم الله متبعين یا مقلدین هغه د میتتی تعریف دا کوي هغه میتتا چاته وای وای میتتا هغه ته ویلې شي چې مر د حیوان مر شي په خپل مرګ باندې او یا داغه قتل په حیات غیر شرعي سو کې مړ کی خو قتل په حیات غیر شرعي سره وی دې ته میته ته ویل شي نو موت څه ته وای عدم الحیات عما ات سببها موت خو هغه ته نفس موت عدم حیات هغه چې هغه په غسر متصف وي کشف الکنا قینانو می کتاب کې د امام احمد رحم الله د حنابلو ته تعریف نقل کړی دی چې میتتا دې ته وایي مامات حتف عنبه او قتل على غیر حیات مشروعه هغه چې مړ شي په خپل مرګ باندې او یا چې دی قتل کړی شي په یو حیات او طریقې غیر مشروع سره دا غیر مشروع یا په فاعل غیر مشروع مثلا مجوسی وغیره وي یا مفعول غیر مشروع مثلا ذبحه دپاره د صنم او دپاره د قبر دپاره د بل څه دپاره وشي یا ذبحه وکړي حلقوم کات نکړی شي نو عدم الحیات عما انت سببیه والازهر دغه معنا د حنابلو په نسبت باندې ازهر او ښکاره ده کله چې دی ما قبل د علماو او د فقهاو او د مذاهبو تعریفونو ته وکتل شي او د دوی په منځ کې موازنه وکړه شي نو حاصل د دې ټولو تعریفونو دا راوځي د ټولو مذاهبو په دې خبره کې اتفاق دی چ ان ماماتو حتف ان پهو میتتا هغه ته وای چې په خپل مرګ مړ شي او درنګ په دې خبره کې مې اتفاق دی هغه میتتا د چلم تحصل له تزکیه شرعیه چې دغه د فاره تزکیه شرعی حاصل نشي دې ته میتتا ویل شي بیا په دې کې معقول لهم او غیر معقول لهم دا دواړه سدي هغه برابر دي دا حیوان معقول لهم وی او که غیر معقول لهم وی خو لیکن زبا غیر شرعی وشي یا حد ان په خپل مرګ باندې مړ شي نو دا سره مردار ده دویمه خبره په دې کې ده اتفاق د ټولو مذاهبونو دویمه خبره دا معلومیږي چې دا ټوله مذاهب په دې باندې متفق دي چې یو حیوان معقول لهم چې غوښه خوړل کیږي داغه ذبحه په غیر مشروع طریقه سره وشي دا میتته ده او که یو حیوان چې وي هغه غیر معقول لهم وي او دغه ذبحه په مشروع طریقه سره وشي دا هم څه ده میتته ده د مردار شي ذبحه په حیات مشروع سره دا دغه حلال والی پې نه راځي دغه تزکیه چې هغه غیر مشروع وي دا تزکیه چې دی هغه ذبحه هغه غیر معقول لهم یا مردار حیوان ته د تزکیه د پاکوالی فایده نه ورکوي ځکه چې هغه غیر معقول ده دغه غوښه نه خوړل کیږي لکه مثلا اوس یو سړی دی هغه سپی ذبح کړي دا څه فایده نه ورکوي نو د دې وجه نه دا هغه اتفاقي خبرې وي چې هغه د دغه مذاهبو په منځ کې دي البته په تعبیراتو کې او په ځینو اصطلاحاتو کې یا په ځینو جزئیاتو کې د دې مذاهبو په منځ کې فرق کېدلی شي خو اتفاقي دغه دوه پوینټه چې موږ بیان کړه دا ته معلومیږي چې میتتا هر هغه حیوان ته ویلی شي په خپل مرګ مړ شي یا تزکیه غیر شرعي وي کاغه معقول لهم که غیر معقول لهم وي دویمه خبره دا ثابته شوه چې غیر معقول لهم که په حیات شرعي سره هم ذبح شي هغه حلالیږي نه بلکې هغه څه دی مرداره او نجس دی او میتته ده باقی بحث به انشاءالله آئنده پروګرام کې بیانوو و آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین.